د کابل ولایت د سبز ولسوالۍ کې د نوي کابل پروژه په کابل کې د نفوس د پرله پسې ودې له امله د ستونزو زیاتوالی تیر حکومت اړ کړ چې دغه پروژې طرحه جوړه کړي. اوس تازه د ښار او کور جوړولو وزارت وایي دغه پروژې د پیل په موخه ټولې لازمې اسانتیاوې په پام کې نیول شوې او د زورواکو لاسونه ترې لنډ او د فساد مخه نیول شوې ده. ټول هغه شرایط او امکانات چې باید د یو پانګوال لپاره چمتو شي موږ چمتو کړي دي، ورته د هغوی دپاره په شرایطو کې اسانتیاوې رامنځته کړي دي، د هغوی دپاره زمینه برابره کړې چې پانګونه وکړي. پخوا چې هغه کوم د زورواکانو خبره یا د فساد خبره هغه په بشپړه توګه له منځه تللې ده او د دغو پانګوالو سره چې په کابل جدید کې غواړي پانګونه وکړي موږ خبرې پیل کړې دي. وخت په وخت وزارت ته راځي، یوازې موږ دوی ته منتظر یو چې عملي چارې پیل کړي. د چارشنونکي بیا د نوي کابل پروژه د افغانستان له مهمو پروژو څخه ګڼي وایي دغه پروژه د افغانستان په تاریخ کې لومړنۍ معیاري پروژه ده چې خلکو ته به ګڼې اسانتیاوې برابرې کړي. از کابل فعلی به کابل جدید میریم برای محیط زیست و برای فرهنگ شهرنشینی و برای ایجاد یک شهر مدرن بسیار یک اقدام خوب است. ویلی شو چې د غیر معیاري ساختمانونو مخنیوی به ورسره کیږي، همدا ډول باندې د ځمکې لاندې د اوبو د کمیدو مخنیوی کیږي چې دا بیا تر ټولو مهمه خبره ده. همدا ډول باندې د غیر صحي اوبو ستونزه ورسره هواریږي، همدا ډول باندې مشترک ګڼ نور فواید لرلی شي. د ښار او کور جوړولو وزارت د معلوماتو له مخې د نوي کابل پروژه په ټوله کې په څه باندې 240 کیلومتره مربع ځمکه کې جوړیږي چې د شاوخوا 3 میلیونه وګړو د ژوند کولو ظرفیت لري او نږدې 500,000 کسان به په پیل سره په کار بوخت شي.